انگریز او بعضی دیوس چې نوم پې د مسلمانانو پروت دی دا د علماء دیوبند په وینو باندې ماړه نه شو د شیخ رحیم الله حقانی د مرګ نه څو ورځې مخکې چې کله زمونږ ملاقات وشو په پاکستان کې ما دا خبره حضرت شیخ صاحب ته وویله چې شیخ صاحب تمام نړۍ به تمام دنیا درندگان زناور دا به زمونږ په وینو ماړه شي لیکن زمونږ په وینو دا خلق نه مړېږي شیخ حسن جان شهید نور الله مرقده راته په 28 رمضان شهید کو مفتی سردار راته د اختر په 4مه ورځ باندې شهید کو شیخ رحیم الله حقانی راته شهید کو حق نواز جنگی شهید شو تب کم کم ملا وجنه من بچی د شیخ الهندیو زمن ہر بچے جہاد کئی ہاں توجہ کتا ملکو انشاءاللہ داغا مشن چلون کی داغا بچیان بدا مشن چلئی وجن کی سمر وجنی سمر بپتا کی طاقتی سمر بتمنا کی قسم پا اللہ اللہ جل جلالہ دا دنیا نظام دا سیخے دے ساجید نظام دے اللہ اگر خلق متل کئی گول دا کدو گول لے چیو شکون لاندی بلدے تیو وجنا بل اللہ تیاری تو بل وجنا بل اللہ تیاری منگرست کی دن کلی گرگر سے مجاہد نکلے گا تم کتنے مجاہد ماروں گے تم کتنے مجاہد ماروں گے پدے ڈلہ کی مجاہدین شتا پدے ڈلہ کی تبلیغیان شتا پدے ڈلہ کی مبلغین شتا پدے ڈلہ کی مناظرین شتا پدے ڈلہ کے باطل تا پمخ گزار ورکون کشتا سمر برانو وجلی ما تداسی او جماعت وحائی چی دا احناب دیوبندن دا قربانی دا اسلام دا پارا ورکڑی دا شامل دا میدان کے ما سار پیش کو دا ختم نبوت دا میدان کے زوال آریم دا مناظر دا میدان کے زوال آریم دا اسلاف و دفاتا زوال آریم بیام خلق کوئی دا مشرکان دی دا بدتیان دی شرم تا تبخبل اسلام پکار دے تا تا شرم پکار دے تا چی کم اسلام باندی چلے گی او پا کم احناب دیوبند پس غپے گی قسم پا اللہ تنمک حراما دیوس مسلمانی